Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. The complete explanation detail نه بعد د ون ډایمنشن ارے نه بعد مونږ ټو ډایمنشن ارے سٹارټ کړی و په هغه کې مونږ په مختلف پروګرامینګ اگزامپل سره وکتل چې مونږ ټو ډایمنشن ارے 2 کراس 3 یا 3 کراس 3 static declaration plus initialization مونږ څرنګه کړای شو یغه نه بعد مونږ پارشل چې کوم initialization دی د 3 کراس 3 میټریسز ولا چې کوم مونږ سره یو ټو ډایمنشن ارے و هغه مونږ څرنګه کړای شو دغه نه بعد اوس مونږ به په دغه ریکارډینګ یا په دغه ټوټوریل کې به زه تاسو ته وښیم چې که فار ایگزامپل مونږ وغواړو چې د یو سټوډنټس کمپلیټ چې کوم سبجیکټس دي لیټس چې یو سټوډنټ په یو سیمستر کې انرول دی دغه څلور سبجیکټ دي او مونږ سره یو سټوډنټ نه ملټیپل سټوډنټ دی مونږ وغواړو چې د ملټیپل سټوډنټ د کمپلیټ سبجیکټ مارکس دا مونږ انټر کو د ملټیپل سټوډنټس کمپلیټ سبجیکټ مارکس دا مونږ انټر کو نو دغه لپاره مونږ چې وکړه د ټو ډایمنشن چې کومه ایریا د مارکس په نامه باندې مونږ کریټ کړله په دغه کې به مونږ سټیټیک انیشلایزیشن ورسره مونږ ډیکلریشن او بیا د هغه چې کومه ټو ډایمنشن ایریا ده دغه نه به مونږ چې کو مونږ به د سټوډنټس چې کومه ډیټا د سټوډنټ ډیټا ریټریول به تی وکړو یا ایکسیسینګ به تی وکړو نو راځي چې مونږ دا ایکسپلین کو ګوره په دا فرست لاین د مین فنکشن کې د ننه مونږ چې کړی دی د انټیجر ټایپ د مارکس په نامه باندې یو ټو ډایمنشن ایریا دی مونږ سره فرست ډایمنشن شو دا سیکنډ فرست ډایمنشن مونږ سره نمبر اف ریکارډ یا رو ریپرزینټ کوي دا مونږ سره نمبر اف چې کوم کالمز دی کالم ریپرزینټ کوي اوس دلته مونږ د انټیجر ټایپ په دغه مارکس کې به څه راځي په دغه کې به سټور کیږي د انټیجر ټایپ دوه رو او څلور کالم انټرنلی زه چې کوم دغه انیشلایزیشن کوم نو دا مو چې وکړو دا مو یو رو ولیکلو دا مو چې ولیکلو دا مو بل رو ولیکلو په دغه کې مو مارکس انټر کړل فار ایگزامپل 85 78 90 88 دا سم د سیکنډ سټوډنټ والا دا د فرست سټوډنټ ریکارډ شو دا د سیکنډ سټوډنټ ریکارډ شو 80 75 89 92 دا مونږ چې وکړلو ډیکلریشن هم دغه پرې وکړلو او دا دغه لاندې چې وکړلو دا مونږ شی وکړلو دا مونږ انیشلایزیشن وکړلو اوس که زه فار ایگزامپل وغواړم چې ما سره دوه نه دا د ما سره درې ریکارډه شي نو زه به دلته شی وکړم کاما به وکړم دلته به زه دا کرلی بریکټ ولیکم په دغه کرلی بریکټ کې به زه ولیکم چې 90 دغه نه بعد مو ولیکلو 89 دغه نه بعد مو چې ولیکلو دا مو کړلو او دا مو فار ایگزامپل دا مو چې وکړو یو بل ریکارډ مو پکې اډ کړلو اوس چې زه دا بل ریکارډ ته ریډ کم نو دغه لپاره به زه څه کوم د رو لپاره مونږ چې لیکو دا ویلیو به زه ټو نه څه کوم دا به زه 3 کوم نو د 3 په بیس باندې ګوره مونږ سره ټوټل څومره رو شول ټوټل 3 رو شول کنه نو دلته ما ویلیو ځکه 3 کړل او کالم څومره یې کالم څلور دی نو دا به مونږ سره د فوره پورې درومي اوس دلته مونږ چې یو میسج ورکړلو چې سټوډنټ مارکس دلته د فرست سټوډنټ مارکس لپاره مونږ چې وکړلو دا فور لوپ استعمال کړلو دا د سټوډنټس لپاره شولو بیا مونږ دوزه کې چې کړی دی چې دلته مونږ لیکوم چې دا د کوم سټوډنټ مارکس دي نو دلته مونږ لیکلی چې سټوډنټ آی پلس 1 نو آی پلس 1 آی انیشلی مونږ سره 0 پلس 1 شي نو دغه نه به څه راشي مطلب د فرست سټوډنټ چې کوم ریزلټ دی یا مارکس دي دلته به مونږ سره انټرنلی دا لوپس په هغه پرې رن کېږي چې کومه پرې مونږ سره دا چې کوم دا لوپ ته دا ټرمینیټ شوی فالس شوی نه دا به کله فالس شي چې کله دلته فور شي مطلب دا چې د درې وړه ریکارډ راخستو لپاره به مونږ سره دا 3 ټایم رن کېږي چې فور شي دا به فال شي بهر به راشي دا به ونی نو دلته به مونږ سره د سیکنډ سټوډنټ ریکارډ شي دا به بیا څلور پرې رن شي بیا به بهر شي نو دا به مونږ سره په دا طریقه باندې دا ډیټا ریټریول وکړي زه به راشم دلته دا به کمپایل کم کمپایلیشن کې کسه ایرر به وخی کنه وی ایگزیکیوټیبل کوډ به راشي دغه نه بعد زه به دا رن کم چې رن مکړو تاسو کتای شو د فرست ګوره د سټوډنټ مارکس دی مونږ سره بیا د سټوډنټ 1 مارکس مونږ سره کوم دی د سټوډنټ 1 مارکس دا دی د سیکنډ سټوډنټ مارکس مونږ سره دا دی د تھرد سټوډنټ مارکس مونږ سره دا دی نو مونږ په دا طریقه باندې د ټو ډایمنشن ارے په تھرو باندې د ملټیپل سټوډنټ چې کوم مارکس دي دا مارکس مونږ شکل سټیټیکلی اساین کړل او بیا مونږ ته ریډ کړل که فار ایگزامپل دلته زه راشم زه د 15 سبجیکټو مارکس انټر کم دلته زه چې کوم زه د 15 سبجیکټو مارکس انټر کم نو د 15 سبجیکټو مارکس انټر کېدل موږ سره داسې شول نو دلته به زه چې وکم دا به زه 5 کوم او فار ایگزامپل دلته زه د 6 سټوډنټ مارکس انټر کم نو زه به دا دوه نه کاپی کم دلته راغلم دوزه کې به کاما ولګم او دلته به دا پیسټ کم نو دا ما سره د شپږ سټوډنټانو مارک شول اوس د چې سټوډنټانو مارکس لپاره ما سره دلته چې سټوډنټ نمبر اف سټوډنټ څومره شول 6 شول نو زه به دا 6 کم لاندې ما سره نمبر اف چې کوم مطلب سټوډنټ مارکس دي دا څو سبجیکټو دي د 5 دي دا به زه 5 کم دا به زه ریکمپایل کم
مطلب زه تاسو ته وښیم چې موږ سره څومره په اسانتیا سره په 2 ډایمنشن ارے کې که موږ وغواړو موږ پکې چینج کړای شو په ډېر اسانتیا سره هغه چینج پکې موږ سره انټرپریټ کیږي دا ځنه مرن کړلو چرن مکړو تاسو کته شو د سپیګو سټوډنټانو چې کوم مارکس دی هغه مارکس مو سره کنیکټیولی په هغه سټوډنټ کوم مطلب موږ سره ارے کې انډیکس ته دا موږ سره په فرست انډیکس باندې د سټوډنټ مارکس انټر شوی دا په سیکنډ دا په تھرد دا په فورث دا په ففت دا په سکس نو دا موږ سره د سټوډنټ چې کوم مارکس دی هغه مارکس موږ ریډ کړل د مختلف چې کومې موږ سره د 2x3 ملټي ډایمنشن 2x3 چې کومه ارے ده چې موږ دلته کړې ده د کوم دغه اصل کې کوم ډایمنشن وکړو نو دا موږ سره 6 مطلب 6 سټوډنټس دي او 5 سبجیکټس دي نو دا موږ سره نمبر اف سټوډنټ ریپرزینټ کوي دا موږ سره نمبر اف مارکس ریپرزینټ کوي نو موږ دا په چشي شکل کې راکړل دلته موږ استعمال کړلو د چشي په ترو باندې موږ وکړلو موږ د ملټیپل ریکارډ په ترو باندې دا ګوره فرست ریکارډ شولو دا سیدا موږ سره سیکنډ تھرد فورث نو دا موږ سره 6 ریکارډ شولو دا چې کوم کالمز دي کالم به موږ سره ورټیکلی چې کوم دا ډیویژن شوی دغه موږ کالم یو نو دا موږ ورټیکلی ډیوایډ کړی دي په ملټیپل شي کې ریکارډ کې دا به زه داسې په سپیس سره مطلب ایڈجسٹ پې کوم چونکې دلته ما پکې سپیس ورکړی د ویزیبیلیټي لپاره نوره مطلب په دغه کې څه لاجیک نشته دی چې مطلب تاسو وایو چې دغه کې به څه لاجیک وي دا ما صرف او صرف د ریډیبیلیټي لپاره دا سپیسینګ کې زیات کړی دی که تاسو وغواړو چې مطلب دا تاسو سره دا په سیم ویزیبیلیټي کې راشي نو تاسو به دلته د هر نمبر نه مخکې دا سپیس ورکړو نو دا موږ سره ګوره ملټیپل رو شول او دا ملټیپل کالم شول نو هوپفولي چې په دغه اگزامپل کې به تاسو ته دا کلیر وي چې که موږ ته ریکوایرډ وي چې د ملټیپل سټوډنټ موږ دلته انټر کوو د ملټیپل سټوډنټس مارکس د سټوډنټ څومره دي دا شپږ دي د ملټیپل سټوډنټ مارکس موږ وغواړو چې د مارکس څو سبجیکټو د 15 شپږو دا موږ ایډ کو او بیا موږ چې وکړو ډاینامیکلی ریټریو کو نو موږ په چشي باندې په دغه ارے باندې موږ کړای شو او بیا موږ په نیسټډ لوپ باندې د دغه دا ډیټا چې کولای شو ډاینامیکلی ریټریو کولای شو دا ون ټایم دا سټیټمنټ موږ ولیکلو دا موږ سره ملټیپل ټایم رن کیږي کومه پرې چې د انر لوپ او د اوټر لوپ د نیسټډ لوپ چې کومه پرې فالس شوی نه نو هوپفولي چې په دغه کې به تاسو ته لږ ډېر تاسو چې کوم مطلب ایکسپیرینس وو د پریویس چې کوم موږ ډیمونسټریشن کړی وخت په نسبت باندې به تاسو په علم کې به لږ اضافه نورم شوي چې موږ وغواړو چې داسې قسمه ریل سیناریو موږ امپلیمنټ کړو نو به څرنګه امپلیمنټ کیږي خو که تاسو مطلب په هر پلیټ فارم باندې موږ ګورئ که په ټیک ټاک ګورئ نو کایندلی دا بیل چې کوم مطلب د فالو آپشن دی دغه فالو باندې کلیک وکړئ په هر ویډیو باندې خپل کمنټس دغه نه علاوه په هر ویډیو باندې شیرینګ کمنټس کوم دی موږ سره شیر کوئ چې شیر یې کوئ نو هوپفولي چې ډېرو خلکو ته بې فایده ورسیږي تاسو مطلب په یو شیر کېدو باندې تاسو هېڅ تاوان نه کېږي البته ډېرو خلکو به پکې فایده وشي ښه دلته یې موږ سره چې کوم د بایو دی په بایو کې د یوټیوب لینک دی چې په دغه باندې کلیک وکړئ تاسو ته به څه شی وشي دا یوټیوب چینل به راوړي د دغه یوټیوب چینل نه تاسو مختلف قسم کنټینټ په پلی لیسټ کې موږ کمپلیټ پلی لیسټ ورکړي دغه ځنه دا زده کولی شو البته هغه کسان چې کوم ما په یوټیوب باندې ګوري نو په یوټیوب کې دلته د ټیک ټاک لینک دی په دغه باندې چې تاسو کلیک وکړئ تاسو به ډایرکټ چیرته راشي دغه چینل له به راشئ نو دلته موږ فالو کړئ سبسکرایب هم کړئ په یوټیوب باندې خپل کمنټس خپل فیډبیک د موږ سره شیر کوو چې موږ په موټیویټ کیږو جزاک الله خیر